طلاق زبون دم ورکوي ک طلاق انسان ورکي نو داغه د پاره شری احسن طریقه ده چې یو طلاق ورک بالفرض شدید ضرورت داغه اسباب دي خاص اوقات دي چې کوم وخت به طلاق ورکي خط طریقه دادا چې یو انسان د یو خزه د پاکي په میاش کې وي د پاکي په ورځو کې وي چې بیمار نه ماهواري بیماری نه نو پاکه شو او تو سره ملاو شوی نه او دې کې واقع د سی وجه شته چې تو له طلاق ورکول غواړي ستاسو د دوانو یو بل سره لاري ګدري نه کیږي بس یو طلاق ورک کافی ده بچې څنګه اته تیر شو درې بیماری نه د خزي خزه مکمل تا نه فارغه شو خبره ختمه چې فارغه شو اوس یې خپل خوخه د تا سره دوباره نکاح کوي که بل سره کوي که نه کوي که هر څه کوي خو که بل فرض سبا تخ پیمانه شوي پشیمان شوي پخیمانه شوي چې دا خو مې بد کړي دي چې طلاق نه ورکړی ښځې نه او اوس خو چې کوم دی د مرچکي په سوکه ناست وي او په ځان نه پوهېدي نو چې کله پوه شوې نو تا سره به دوه طلاقه موجود وي واپس به خپلې ښځې ته رجوع وکړي که زمانه د عدت تېره شوې وي واپس به ورسره نکاح وکړي بیا ورته طلاق مه ورکوه قلارې دې خپله ښځه ده که دویم طلاق هم دې بل فرض ورکړو نو بیا خیر دی دا یو چانس ځان سره ساته سبا به ګرځي یو ځل دارالافتا کې یو بوډا سړی راغلی وو موږ چې کله خپله د مفتي کورس کوو نو چې کله افتور له موږ ورکړله چې ښځه دې طلاقه ده دوه چغې او سوري شروع کړې په هغه دارالافتا کې او مدرسه کې و یو مفتي صاحب زمانه ښځه مال دی مفتي صاحب دا څه لیونی دی موږ دې ښځه اخیستې ده دا څه لیونی دی طلاق یې به خپله ورکړه مطلب یې دا وشي فتوا کې ولیکئ چې ښځه نه ده طلاق چې موږ څنګه ولیکو طلاق د طلاق ښځې مطلب دا دی لکه پردۍ ښځه د پردۍ ښځې ته چې کور مخې ته ودرېږي سترګې دې نه وباسي او تې ځان سره کور کې ساتي نو دې وجې نه عزتمندو که څوک طلاق ورکول هم غواړي طریقه یې دا ده یو طلاق دې ورکړي دې ته رجعي طلاق وایي صریح یو رجعي طلاق